خبرونو سره ټکی ماته خړل پخپل خله اقرار کول the fact that the afghan army that we and our partners امریکای پوځي چارواکو منل چې د هیواد افغانستان په اړه د طالبانو پر وړاندې یو ستراتیژیک ماته خړل ده الوتکو راتلل حریم نقص کول خبرګون ښکارا کېدل امریکا د نړیوالو قوانینو او په دوحه کې له طالبانو سره د شویو ژمنو خلاف د افغانستان هوایی حریم نقص کړی دی د انزوا زنګ ټنګېدل خو ناخوالو نه یې هر کله خبرې کېدل ملګرو ملتونو سازمان کې د افغانستان دایمي استازي دفتر د څوکۍ د لاسه تللو له ویرې وینا لغوه کړې اوس هم بشپړ خبرونه امریکایی پوځي چارواکو منلی ده چې د هیواد د افغانستان په اړه باندې د طالبانو پر وړاندې یوه ستراتیژیکه ماته خوړلې ده د امریکا دفاع وزیر لویت آستن د امریکا ولسي جرګې د وسلوالو ځواکونو کمیټه کې ویلي دي چې دا یو واقعیت دی چې د افغانستان پخوانیو سرتیرو ښوونه لیدلې وه او امریکا لسګونه میلیارده ډالره پرې لګښت کړی وو حتی د یوې مرمۍ پرته نظام ګډوډ شو امریکایي پوځي چارواکو همدارنګه تایید کړی ده چې د امریکا ولسمشر سلا دا وه چې د پخواني دولت ژرمهاله ګډوډۍ لپاره اړتیا ده چې 2500 ځواکونه په افغانستان کې پاتې شوي د امریکا د پوځ لوی درستیز جنرال مارک میلی خبرداری ورکړی چې د 12 میاشتو په لنډ موده کې به القاعده لا افغانستان د امریکا لپاره یو غواخ پیدا کېدلی شي د ویلي دي چې امریکا د افغانستان نه بهر د ټولو ډلو فعالیتونه تر څارنې لاندې نیسي خو سرپرست کابینې چارواکو وړاندې ویلي وو چې هیچ چاته اجازه نه ورکوي چې د افغانستان له خاورې د نورو هیوادونو پر ضد ګټه واخلي سرپرست کابینې ویلي دي چې د امریکا متحده ایالاتونو نړیوالو قوانینو او په دوحه کې له هغوی سره د شویو تعهداتو خلاف د افغانستان هوایی حریم نقص کړی دی د اطلاعات او کلتور وزارت مرستیال زبی الله مجاهد په خپله ټویټر پاڼه باندې د یوې اعلامې په خپرولو سره ویلي دي چې په دې وروستیو کې لیدل شوي چې د افغانستان هوایی حریم د امریکا د بی پیلوټه الوتکو لخوا اشغال شوی دی په خبر پاڼه کې له امریکا او د نړۍ له ټولو هیوادونو غوښتنه شوې چې د نړیوالو ژمنو او قوانینو په رڼا او د متقابل درناوي د اصل پر بنسټ له افغانستان سره تعامل وکړي په ملګرو ملتونو سازمان کې د افغانستان دایمي استازولۍ ته د پخواني حکومت استازي غلام محمد احساقزي د ملي ګټو خوندیتوب په ملګرو ملتونو سازمان کې د افغانستان څوکۍ ساتلو او د بنسټ سره د اوږدمهاله مرستو د لغوه کېدو لپاره د خبرو کولو نه ډډه شوې ده د ملګرو ملتونو سازمان د منشي ویاند وایي چې دوی په ملګرو ملتونو سازمان کې د اساقزي د وینا د لغوه کېدو ایمیل ترلاسه کړی دی او باخبره شوي دي ورته وخت کې بیا د ملګرو ملتونو سازمان بشري حقونو څار بنسټ په افغانستان کې د بشري حقونو د رسېدنې لپاره د یو کړندلارې د جوړېدو غوښتونکي شول چې ټولې سرچینې ورته په واک کې ورکړل شي امریکایي چارواکي مني چې د طالبانو له لورې ستراتیژیکه ماتې خوړلې ده دوی تعبیر له دغې خبرې څنګه کوي او همدارنګه له خپلې پرېکړې څخه هم بیا دفاع کوي همدارنګه مارک میلی وایي چې د القاعده ګواښ هم د دوی پر وړاندې لا هم شته او احتمالا راولاړ هم شي د امریکایي چارواکي په داسې اساسو شرایطو کې دغه ډول خبرې د څه لپاره کوي کله د تهدید خبره کوي کله راځي وایي چې له خپلې پرېکړې څخه دفاع کوي کله وایي چې ماتې خوړلې له دې سره چې له افغانستان څخه په ډېر بېټ ناوړه حالات کې دوی وتلي دي بی پلیټو الوتکې د افغانستان حریم باندې ګرځي پرې مواردو باندې بحث کوو د حق او عدالت ګوند مشر موین ګل سمکری راسره پر لیکلی سمکری صاحب ډېره زیاته مننه کوم چې وخت مو راکړی دی امریکایي چارواکو څرګندونې چې په کانګرس کې کړي دي هغه څه ډول تعبیروي د امریکا دفاع وزارت منی چې ستراتیژیک ماته خوړلې مننه د لوی بخښونکي مهربان الله په نامه رښتونی سره چې امریکایانو بل اخره په خپل د درکړه وای منله چې په افغانستان کې یو لوی ستراتیژیک ماته خوړه دا چې ولې مات شو او د چالو خو مات شو سبب څوک شو چا د پردې تر شا ورسره کار وکړ چې ترڅو امریکا په کل کې د آسیا په برازم کې کمزوري کی دا بیا هر وای ځان ته ډیر لوی لوی تفصیلی بحث غواړي
خو دوی اوس د دې په خاطر چې خپل ناکامي په مختلفو اشکالو سره پټه کی او بل اخره پلا پیوبل باندې واشوي، یا پیور رئیس جمهور یا په بدر رئیس جمهور دی جو بایدن خبرو تک متوجه شو او وایي چې دغه مذاکراتو دغه اوکلالیک یا د طالبانو سره د خبرو بنیاد ترامپ خدای وو. مونږ خو یوازې د دوی هغه اوکلالیک تطبیق، نو په دې کې د پنتاګون او د سپینې ماڼۍ ترمنځ او د خپله د ریاست جمهوری ترمنځ په دې کې زیات اختلافات اوس راغلي دي، چې دا په خپله د امریکې په نظامي پتانسیال باندې یو ډیر غټ گزار دی، او بالخصوصا د کور دننه په امریکا کې او د امریکې نه د باندې دي چې کوم متحدین دي یا په کومو هیوادونو کې دوی پراته دي، نو هغه ټول په بې باوره شوي دي. بالخصوصا د ناټو تړون هم په بې باوره شوی. اوس په دې کې غټه مسله دا ده چې دوی اوس بانه رانیولې ده چې په افغانستان کې به داعش او القاعده بیرته سر راوچت کړي او راوچت کړی دی دوی په اصطلاح. نو دوی غواړي چې په افغانستان کې دغه نسبي قراري چې دی دغه د منځه یوسي، بمباردمان وکړي، بی پیلوټه تیارې هم راځي، د نورو تیارې هم ستراتیژیکي هم راځي، او علاوه د دې نه دوی ځان دپاره دغه هم ویلي دي چې موږ د چا نه اجازه نه غواړو چې موږ افغانستان ته لاړ شو او که نه. دا هر هغه او بلې خوا نه دوی د امریکې د لوی درستیز او د روسانو لوی درستیز په هلسنګي کې دوی تقریبا د شپږو ساعتو په طول سره دوی خپل منځ کې مذاکرات کوي، او پایلې دا راوځي چې بالاخره دوی اډې غواړي په افغانستان کې د اړې ګړې د کنټرول په نامه باندې. نو آیا روسان په دا اډه ورکړي ورنکي؟ خو دلته امریکا چې افغانستان کې ماته وخوړه او په ډېر یو شرم وړ حالات کې دوی له افغانستان څخه ستاسو په خبره ووتل، نو دوی په نړیواله کچه باندې خپل هغه د عظمت خبره چې دوی کوله هغې ته یې څومره زیان برسېدلی؟ ګوره، د امریکې په نظامي اکاډمیو کې به ډیری وخت چې محصلینو به تیزیسونه لیکل، نو د ویتنام د جګړې په آبادو باندې به ورکول چې تاسې په دې تیزیسونه ولیکئ. اوس نو د افغانستان مسله یعنی ریکارډ دی ټینګو د ویتنام د مسالې په پرتله، یعنی اوس به د افغانستان په مسله باندې د دوی په اکاډمیو کې به په سلهاوو کاله دا موضوع ښکته پورته کیږي. دا د دوی دپاره په نظامي لحاظ، حتی په سیاسي او اقتصادي لحاظ، ځکه دوی دا ټوله وویل چې موږ چې ووځو دا په دې معنی چې مات شو، او د افغانستان نه چې ووځي دا په دې معنی چې دوی په سیاست کې ماتې وخوړه، او بلې به ویل چې موږ د دغه اقتصادي بار نور نه شو په اوږو وړی. دا درې سره موارد ورسره پکې رانغښتل، نو په دې اساس سره دوی ورته ستراتیژیکه ماتې هم وایي، او دوی دپاره به دا نه جبرانېدونکې وي. په دې یوه پیړۍ کې خو به قطع نه وي، نو د دې نه وروسته بیا معلومیږي، او دوی هم اوس ویره لري چې او په دې باندې بحث کوي چې آی کاش موږ په افغانستان کې 2500 نظامیان پریښودي وای. خو دې ته دوی فکر نه و چې کله په دوحا کې مذاکرات کېدل، نو په هغه وخت کې د افغانستان پاوځ، د افغانستان حکومتي اراکینو چې کله دوی انزوا ته بوتللی شول، نو د ټولو وویل چې بهتره به دا وي چې اوس موږ چې امریکا د طالبانو سره لاس یو کوي، نو موږ باید امریکا د طالبانو سره لاس یو کړو او افغان وژنه د منځه یوسو. په دې وخت کې د افغانستان نظامیانو سیاسیونو بیا دا درک کړه، البته سیاسیونو نه مې مطلب هغه یو څو نفر نه دي، نورمال سیاسیونو دا درک کړه چې امریکا غواړي یا د هغو متحدین چې په افغانستان کې د خپله ماتې د افغانانو په شهادت د بیرته د ښارونو د لویو ښارونو په ړنګولو باندې پټه کړي، نو دوی دغه پلان درلوده
خله نیکه برغه چې هر چا د پلان د پاره کار کړی وي ښه کاری وکړو او افغانان دې دغه بحران نه وساتم. څنګه صاحب اوس مهال بیا چې دوی کله د القاعده نوم را برسره کوي، کله د داعش نوم را برسره کوي، دا په څه معنا باندې له دې سره طالبانو ټینګار پر حملې کړی دی چې د افغانستان له خاوره هیچا ته د بل هیواد پر ضد د ګټې یا د استفادې اجازه نه ورکول کیږي. دوی دغه تهدید خبره چې راولاړوي د دې لپاره چې دوی بیا یو ځل بیا لا د راتګ زمینه ځان ته برابره کړي، یا هم نړیوالو ته یو بل څه ووایي چې د ناټو سازمان بیرته له دوی سره یو ځای شي او یو ځل بیا د افغانستان په ګاونډۍ کې ځانه پر اړې جوړې کړي تر څو پورې دوی وکولی شي افغانستان تر څارنې لاندې ونیسي. له دې سره دوی وایي موږ له بیرون افغانستان تر څارنې لاندې نیسو. په حقیقت کې خو دوی دا منطقې پرېښودلو ته چمتو نه دي، ځکه چې دوی دلته وایي چې موږ په ټریلیونو ډالرو مصارف کړي دي، موږ دلته ډېر څه د لاسه ورکړي دي، ساکر مو د لاسه ورکړي دي. نو دوی په یو شکل د اشکالو سره یو دعوه لري د افغانستان په ذخایرو کې، په راتلونکي کې او په جیو پولیټیکو جیو استراتیژیک هغه کې سټیټس کې. اوس خبره دا ده چې امریکا غواړي چې د افغانستان ګوندی ویروي، بل خصوصا شوروي اتحاد او د روسیا بخنه غوړم او چین. نو دوی وایي چې دلته که داعش دا په دې معنا چې منځنۍ آسیا ته به نفوذ وکړي او همداسې به د ایغور بلتون پالي چې دی هغوی به بیا چین ته نشاط وکړي د دغه ځایه، او همدغسې به نور ډلې چې د شرقي ترکستان په نامه دی هغوی به ان تر کافکازه پورې به دا لمن پراخه کړي. نو دوی ویروي چې څو دغه ګوندی په دې باندې سلا کې چې دوی ته اډې ورکړي دلته. نو په دې باورید سره دوی خپلې پالیسۍ ته دوام ورکوي. علاوه د دې نه ممکن دوی چې دا نوی اډانه یې رامنځته کړه د څلورو هیوادو چې هغه جاپان، استرالیا او انګلستان او امریکا دي، هغوی هم غواړي چې په سیمه کې یو داسې رول ولوبوي چې هغه به د چین د مهارولو دپاره وي. نو دوی متعدد برنامې لري د هغو برنامو د کور کولو دپاره دوی ټولې هلې ځلې په کار اچولي دي او کوي. فکر کوئ څمکنی صاحب دا خبرې د بیرته د راتګ لپاره افغانستان ته و دوی ځکه چې اوس اول هیڅوک هغه د دغو دوو زمیمو چې کله په دوحه کې لاسلیک شوي تر اوسه پورې هیڅوک هیچا په اړه تفصیل نه دی ورکړی او په مبهم حالت کې دي، علاوه د یو اوکړلیک نه. او بل علاوه دا دی چې دوی ورلمخه چې د عملیات کوي نه هغه کوي خبره کوي چې موږ افغانستان ته په تلو کې له چا اجازه نه اخلو، په وتو کې له چا اجازه نه اخلو. نو دا معنا لري چې دوی غواړي چې ممکن بیرته د راتګ دپاره دوی زمینه مساعده کړي او بالاخره دا کار په خپلو ګاونډیانو وکړي چې تاسې دوی نه یوه غوښتنه وکړي چې د افغانستان د وضعیت په مهار کولو کې تاسې برخه واخلئ. خو دلته طالبانو مسله هم مطرح ده څمکنی صاحب، فکر کوي طالبان دې کار ته بیا اجازه ورکړي؟ نو اصلا کې د طالبانو خو دلته دوی ګوره د ننم دوی طالبانو اعتراض کړی و چې د امریکې بې پیلوټه تیارو د افغانستان فضایي حریم نقص کړی دی، لیکن دا یوازې د ویلو په کاچا کې دی. یعنی داسې یو څه عکس العملي موږ نه لرو چې موږ داسې یو قوي عکس العمل وښیو چې موږ د دوی تیاره د منځه یوسو او یا کوم بل فشار ورید کړو. موږ تر اوسه پورې د دغې جوګه نه یو، ځکه موږ تر اوسه پورې دوی نړۍ په رسمیت هم نه پیژني، او علاوه د دې نه د هغه کومې پیسې یا پانګه چې موږ لرو په هغه هم هلته کنګل شوي دي. په موږ باندې زیات فشارونه وارد شوي دي. موږ تر اوسه پورې د دې دپاره جوګه نه یو چې د یوه داسې قوي حرکت په مقابل کې موږ مثبت ځواب وایو. ممکن که دا کار دوی وکړي او په مقابل کې به عکس العمل هم نه وي. موږ د هوایي ډګر وروستۍ پېښې ولیدلې چې دوی د دوحې د توافقاتو برخلاف 6000 خپل نظامیان حقیقت کې یو 93000 پورې ورسېدل چې نورو هیوادونو هم راوستلي وو. په هغه کې موږ داسې څوک نه وو چې عکس العمل وښیي. ممکن په همدا رقم ته یوه بله بهانه هم جوړه کړي. ډېره زیاته مننه کوم څمکنی صاحب چې وخت مو راکړ. کور مو ودان د تلې میاشتې شپږمه چې د سپټمبر 28 نېټې سره برابره ده،
افغانستان کې د ولسمشری ټاکنو تر سراوی دویم کال سره برابر ده. 1399 کال د تلې په شپږمه نیټه باندې د ټاکنو خپلواک کمیسیون پخوانی رهبری اشرف غنی د ولسمشری ماڼۍ د ټاکنو ګټونکی اعلان کړ، خو اشرف غنی یوازې د 15 کلنې دورې څخه دوه کلونه تیر کړل او دوره یې پوره نه کړه. د زمري میاشتې په 24مه باندې وتښتید او هر څه ګډوډ پرېښودل. سرپرسته کابینه اوس غواړي چې پخوانی پادشاه محمد ظاهر شاه دورې اساسي قانون د لنډ وخت لپاره اجرا کړي. د افغانستان په تاریخ کې د ولسمشرۍ ماڼۍ څلور پړاو ټاکنې د 1399 کال تلې میاشتې په شپږمه نیټه باندې ترسره شوې. جنجالي ټاکنې چې دیارلس نوماندانو یو بل سره سیالي کوله. اشرف غنی او عبدالله عبدالله بیا هغه نوماندان ول چې له نورو سیالانو څخه مخکې شول. عبدالله عبدالله د ثبات او همپالنې او اشرف غنی بیا د دولت جوړونې تر شعارونو لاندې سیالۍ وکړې. تیم تعود استیم، تیم تجربه استیم. اشرف غنی یو شعار د افغانستان تاریخ نه بشپړ فصل ته پای ورکول و. چرا کاندید استیم؟ برای تکمیل شدن فصول ناتمام تاریخ ما. ویل به خلکو ته د خدمت لپاره راغلی دی. ما بر خدمت آفریده شدیم، نه بر زورگویی و قدرت. وختلی افغانستان د آسیا څلور لارې په زړه باندې بدل کړي. عظمت تاریخی افغانستان به حیث چهارراه آسیا و مرکز تمدنا زنده کړي. نیتی درلود چې ټولې ولسوالۍ روښانه کړي. در ظرف دو سال انشالله و تعالی خواد دیدین که هر ولسوالی افغانستان برق خواد داشت. حتی دیورن خط نه اخوا د خدمت خوبی هم لیده. انشالله در ظرف 3 تا 4 سال تمام قریای او طرف خط دیورنده ما برق داده خواد دانستیم. اغا وقتی هیچ کل هم در ملت برخلیک باندی دلوبی او معامله خوب ندرلود. سر انتخابات معامله نمیشه، چون هیچ کس حق نداره سر سرنوشت ملت معامله کنه و یا سازش کنه. هیله درلوده چه ویاړلی میراث پریگری. یک دولت از خود به میراث خواد گذاشتیم که هر شهروند افغانستان سر از او افتخار کنه. په دې ټاکنو کې د خلکو ګډون کچه هم د درې ټاکنو په پرتلې سره کمه وه. له 9 میلیونو څخه ډیری کسانو په ټاکنو کې نوملیکنه کړې وه، خو له 1 میلیون څخه ډیری کسانو رایه ورکړه. د ټاکنو پایله د 15 میاشتو وروسته اعلان شوه. د ټاکنو خپلواک کمیسیون پخوانی مشرتابه اشرف غنی د ټاکنو بریالی اعلان کړ، خو عبدالله عبدالله ونه منله. د ټاکنو د پایلې نه درې اونۍ وروسته اشرف غنی په ارګ او عبدالله عبدالله په سپیدار کې د لوړې مراسم ترسره کړل. امریکا بیا دواړو د لوړو مراسمو په غبرګون کې وویل چې افغانستان کې د موازی دولت جوړېدو مخالف دي. بسیار نامردانه، بسیار جفاکارانه و بسیار با ملت افغانستان خیانت کردن است که یک عمری ملت اینا را عزت داد و در بالاترین کرسی ها شیشتن و امروز همه قدر نامردانه ملت اعلام میتن و فرار میکنن. در اشرف غنی در واک دری کال پات شول چه دولت گدوارد شو. هغه څیره چې هر کله یې د نه تسلیمېدو غږ کاوه په بې پروا ډول یې له هېواده تېښته وکړه. کسی کې ګریخته با مملکت ما جفا کرده. چیزی پول که در مملکت ما شما آمدن همه را دزدیدن، بردن، سری ملت مصرف نکردن. و مجرمین است، ملامت است، باید این کار را نمیکرد. در شلکلن جمهوری بلابل نظامون و تجربه و سرسره اوس به افغانستان که نوی حکومت ویلی چی شونده در لند محل لپاره در ظاهرشاه در وقت اساسی قانون پلی کړي. هغه نظام چې د ولسمشرۍ ټاکنو نه پکې هیڅ څرک نه لیدل کېده. خوراکي او نفتي توکو بیې په پلازمینه کې په بېساره ډول باندې زیاتوالی موندلی دی. خلک هم وایي چې له ډیری سترو اقتصادي ستونزو سره مخامخ دي او نړۍ نه باید افغانستان په داسې حالت کې یوازې پرېږدي. د سوداګرۍ خونې مرستیال هم ټینګار کوي چې په وروستۍ یوه نیمه میاشت کې سوداګر د مالي ستونزو له امله نه دي توانېدلي چې افغانستان ته خوراکي او نفتي توکي راوړي. له دې سره بیا د کابل ښاروالۍ سرپرست د خوراکي او سون توکو د بیې د کنټرول د هڅو څخه خبر ورکوي.
افغانستان هغه هواچ اوس مهال خاریان د بیکاری ترڅنګ له بلا بلوستونزو سره مخامخ دي. له هغې ډلې بیا د خوراکي او نفتی توکو د بیې لوړوالی دی. وروستۍ اونۍ کې د هیواد خاریان هم بیا د نفتی او خوراکي توکو د بیې زیاتوالی تجربه کوي. ځینې توکي پلورونکي بیا د خوراکي توکو د بیې زیاتوالی د ډالرو په بیه پورې تړي. سابق سودا میکنیم بیاد در یک بجیار در 1850 روپا. فعلا میفروشیم بیاد در 2150 روپا. در فی بجیار 350 افغانی بیاد در قیمتش بالا بر. بلستونز بیا نفتی مواد و باید هغستونز چی یوازی سرپرست کابینه کولشی ورته رسیدنه وکړي. پس همو پیسې تیل میشه باور و خدا کسی اجاره میگر همو پیسې همو موتروانم پورا کدنه میتنه. دا جنجال کته شان مانده کس استاد کت کس دا خانه علی مجبور استیم از خانه بره مگه چیز شد شد نشد ایچ. وروستی امنیتی و سیاسی بدلونو هم پا بای باند اغیز کرده. خو منفی اغیز. نرخ تیل اونو بهتر خودتان خبر دارن. دا همه بازار کس 67 از پترول همچنان 54 دیزل شده. ولی فیلن نرخ دیزل هم تغییر کرده 57 رو بس ولی اینجا 54 رو بس. خلق پخکارا دا آزاد بازار چه ستری شویدی. د خاروالۍ له لورې د بازار کنټرول ته اوس مهال سترګې پر لار دي. کله کارونه شروع شي بیا موږ مطمئن یو چې بیرته به اسعار خپل ځای ته ټیټیږي او هغه به کته کیږي. د نرخونو د کنټرول په هکله باندې زموږ له اسنافو سره تقریبا په هفته کې یو ځل یا دوه ځلې موږ له هغوی سره وینو ورسره ملاقات کوو. د سوداګرۍ خونه هم بیا د پیسو ترلاسه کېدو په برخه کې له ډېری ستونزو سره مخامخ ده. له همدې امله کافي خوراکي توکي هم نشي راوړلی. ما مشکلات خود با ریوا گفتیم، طرحشان هم گفتیم و با حنیفی صاحب هم گفتیم. پیشنهاد ما فقط خواهش ما ای هستن که در رابطه با امنیت جدی توجه شو و همچنان امی مشکل بانک ها حل شو تا لطرف کردیت شروع شو دیگه مشکل حل میشه. اوز بیاد افغانستان وضعیت اقتصادی پلاول بل هر وقت خماتون کردی. نړیوالو مرستو تا دیرای ارتیا ده. خواست ما از می جوانی همی است که پلای افغانستان بانگار را ایلا کنه مردم خامید به غریبی شو پس بگرده. از جامعه جیانی ما خواستایش داریم که این بانگ افغانستان را ایلا بده، بانگ های افغانستان را ایلا بده، نرخ نوا یک جره پایان شد. هیواد که در بیوزلی زیادوالی سر خلق اوز محال در خپل راتلون که په اړه باندې اندخمندی وای چی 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 په دغه څو کلونو که تر لاسه کړی ول هغه د لاسه ورکوي. ځینې ښوونکي او همدارنګه د روغتیایي برخې ښځینه کارکوونکي له نړیوالې ټولنې څخه غواړي چې د دوی د معاشونو د ورکړې په برخه کې ورسره مرسته وکړي. دوی وایي چې له دوه نه دریو میاشتو پورې کېږي چې معاشونه نه دي اخیستي او له نړیوالې ټولنې څخه غواړي چې د افغانستان دولت سره دې د دولتي کارکوونکو د معاشونو د ورکړې په برخه کې همکاري وکړي. دا ښوونکي همدارنګه له حکومت نه غواړي چې ژر تر ژره پورې دې د نجونو پر مخ باندې د ښوونځي دروازې هم پرانیزي. ښځینه ښوونکي او روغتیایي برخې کارکوونکي دلته راټولې او په یو خبري ناسته کې غواړي چې غږ یې نړیوالو ته ورسیږي. هغه هم د دې له امله چې دوه یا درې میاشتې کېږي معاشونه یې نه دي اخیستي او راتلونکی هم ناروښانه برېښي. ما از جامعه جهانی، بانک جهانی و سایر تمویل کنندگان تقاضا به عمل میآوریم که ما را در قسمت پرداخت و تمویل معاشات معلمین کمک نمایند. دولت به تنهایی خود کار کرده نمیتونه. ما از جامعه جهانی خواهش میکنیم، از کشورهای اسلامی خصوصا که در اینجا اونا برادرهای ما هستند، برادر مسلمان خدا، خواهر مسلمان خدا، در وقت بعد آدم باید تنها نگذارد. دوی امریکا څخه نیوکه کوي چې ولې د یو بېوزله هیواد شتمني د سیاسي دلایلو له امله کنګل کړې ده. په داسې حال کې چې بېوزلي په افغانستان کې د هرې ورځې په تېرېدو سره زیاتوالی مومي. ما از ایالات متحده امریکا و کشورهای حامی آنها می خواهیم که پولهای مسدود شده مردم افغانستان در خزانه های فدرال ایالات متحده امریکا را به مقامات امارت اسلامی افغانستان تحویل دهند، زیرا این پول حق و حق و امانت مردم افغانستان است. دی دوی بل اندخنه دن جنو پر مخ باندې د ښوونځیو دروازه و تړل کېدل دي چې له شپږم ټولګي پورته نجونو برخلیک ناروښانه دی. غوښتنه یې دا ده چې طالبان ژر تر ژره پورې د نجونو پر مخ باندې ښوونځي پرانیزي.
باید اساس این نظام توجه به معارف باشه، توجه به تعلیم باشه، به هر دو قشر، هم به ذکور هم به اوناست، به خاطر که زنها جزء لاینفک جامعه است، 50% جامعه را تشکیل میده. باز هم ما نمیتونیم که با 50% که تنها مرد است ما جامعه را پیش ببریم. نوی حکومت بیا د دولتي کارکونکو د ماشونو د ورکړې په برخه کې ځان شمن بولی. دولتي کارکونکو ته د ماشونو د ورکړې څخه خبرې کوي. د اطلاعات او کلتور وزارت هم ویلي دي چې ډیر ژر به د نجونو پر مخ باندې ښوونځي هم پرانستل شي. د کامیر هوایی شرکت تر غلی تر سرکیدو دوام سره بیا ځینې خبریالان او مدنی فعالان وایي چې د خبریالانو د ویستلو په بهیر کې درغلي شوي دي او له سرپرست کابینې غواړي چې د دې کار عاملین مجازات کړي. د کامیر شرکت وایي چې دوی یوازې او یوازې امریکا سره د ویستلو بهیر کې د قرارداد درلود او د نوملاړ په برخه کې هیڅ ډول لاسوهنه نه ده کړې. نوملاړ د امریکا له لوري ترتیب شوی دی. د ویستلو بهیر کې درغلی اوس مهال بیا د کامیر هوایی شرکت لپاره جنجال جوړ شوی دی. دلته ځینې خبریالان او مدني فعالانو بیا هغه کسانو پر وړاندې باندې چې د خبریال له نوم څخه یې ناوړه ګټه پورته کړې ده شدید مخالفت څرګند کړی دی، او په ځانګړې توګه باندې د کامیر شرکت. هغه څه چې ویل کېږي د کامیر شرکت د خبریالانو په نوم باندې د دې شرکت د رئیس خپل او خپلوان بهر ته استولي دي. اوس مهال خبریالان له سرپرست کابینې څخه غواړي چې دغه درغلي کوونکي مجازات کړي. هیله مې دا د امارت اسلامي ده چې دا موضوع جدا پیګیري کړي او دا کس خپل جزا ته ورسوي تر څو موږ هم وطنوال، خبرنګار، خبریال یا هغه فعالین د جامع مدني چې اصلي عقیده و چې تللی وای. ځینې خبریالان بیا د دغه قضیې د څېړنو او همدارنګه د هغو کسانو چې د خبریال او همدارنګه د مدني ټولنې د غړي په نوم باندې بهر ته استول شوي دي بیرته د راګرځېدو غوښتونکي دي. هغه لیست چې کامیار شرکت چې دغه کسان یې وړي دي ووینو چې څوک یې وړي دي، هغه لیست له رسنیو سره شریک کړي، وګورو چې څوک څوک وو، آیا رښتیا مدني فعال وو، آیا رښتیا ژورنالیست وو که نه. از کشورهایی که ما را تابعیت میتن یا در کمپایی هستن ای از او کسا را برگردانن دوباره بیارن به افغانستان. در کامیر هوایی شرکت بیا دا ادعای بی بنسطه بولی او پا پخانه ای خبر بانی تینگار کوی چه دا شرکت یواز امریکایان و سر یه دا مسافر و دا استول پا برخه که قرار داد کرده و او پا نملاد که هیچ دا و لاسوهنه نده کرده. هر وقت لیست می از بیرون باز وزارت محترم ترانسپورت در جریان و نماینده های امارات اسلامی در میدان یک یک میبینه در تیاره بالا میشه و خود کامیر هیچ نوع رول و اضافه ستانی در او نداره کی بره کی نره. لیست میه ما طبق لیست مردم ها رو روان میکنیم. چین نور لسرپرست کابینیت خواری د میرمنو او نجونو ته د کاروبار اجازه ورکړي. دوی وایي چې هغه میرمنو چې کار کوه هغه د خپلو اولادونو لپاره د ډوډۍ پیدا کوونکې وي. امارات اسلامی افغانستان که فعلا حکومت در دستشان هست بگذارن که خانوما به کار خود ادامه بدن، بخصوص طبقه خبرنگار. در طبقه خبرنگار واقعا دختر خانم ها و خانم ها و کسایی هستند که اونا خودشان نانآور خانه هستند. یعنی دا دویم ورځ ده چې خبریالان او د مدني ټولنې غړي د تخلیب په ماموریت کې د درغلیو په تړاو باندې غبرګون ښکاره کوي. له هېواده بهر دا چې چین بی پیلوټه هوایی الوتکې نندارې ته وړاندې کړي چې دا الوتکې بیا 15,000 متره لوړوالي وړتیا لري او دا تېره ورځ عام محضر کې نندارې ته وړاندې شوې. چین همدارنګه په پام کې لري چې ډېر ژر به د هوایی او فضایي نړیوال 14 نندارتون کې پرمختللي توغندۍ نندارې ته وړاندې کړي او سپوږمکۍ مدار باندې د 25 ټنه محمولې د استولو وړتیا ولري. د چین هوایی او فضایي علومو اکاډمۍ همدارنګه په پام کې لري چې بی پیلوټه کوچنۍ یرغلیزې الوتکې هم نندارې ته وړاندې کړي. هغه الوتکې چې 800 ګرامه وزن لري او پوځیان کولی شي دښمن مورچلې پکې په موخه وګرځوي. د دې مهال خبرونه همدومره و. له ملتیا مو نړۍ مننه.